نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مثل له ولا مثال له ولا نذير له لا ند له ولا ند له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وطبيب أمراض قلوبنا وقرة أعيننا وروح أرواحنا وسندنا ومولانا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأرباب وهم خير الخلائق بعد الأنبياء وهم كالنجوم في السماء للاقتداء والاهتداء وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان إن الله شديد العقاب وقال تبارك وتعالى وتزودوا فإن خير الزاد التقوى وقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل وعد نفسك من أهل القبور صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين ألا يا صاحب القصر المعلى ستدفن عن قريب في التراب له ملك ينادي كل يوم لنور الموت وحلول الخراب إن الله وملائكته يصلون
محترم حاضرین او زما قدرمنو عزتمندو مسلمانانو تاسو د وړاندې د قرآن عظیم الشان د مختلفو ځایونو د غږ سما تلاوت کړه ورسره د نبي علیه الصلاة والسلام د پاکو ملګرو نه یو حدیث پاک ما تلاوت کړ الله رب العزت ما باندې ګناهګار سیاکار سورمخي ته لږ وخت کې مختصر الفاظو سره د صحیح وینا تاسو ته صحیح اورېدو او بیا موږ ټولو ته صحیح عمل کولو توفیق را نصیب کړي. عزتمندو تېره جمعه د هغې نه مخکې جمعه د الله ذوالجلاله د الله د پیغمبر د محبت او بیا د محبت دپاره چې کوم څیزونه پکار دي د هغې متعلق خبره ما کوله. د ټول نه مقصود شی لومړی شی د الله رب العزت محبت دی او چې محبت په زړه کې راشي نو بنده ته د هغه بنده خبره منل اسانه بیا چې موږ په الله تعالی باندې مین شو نو د الله تعالی حکم منل به موږ ته اسان وي او چې الله سره زموږ تعلق او محبت نه وي نو د خدای خبره منل موږ ته خود ګران دي. او بیا د الله ذوالجلال محبت چې دی دا د الله تعالی د پیغمبر په محبت کې پوشیده دی پټ پروت دی. څوک چې د الله تعالی سره تعلق او محبت ساتل غواړي هغه ته پکار دي چې د الله د پیغمبر سره محبت وساتي. پس د الله او د الله د پیغمبر د دواړو تعلق او محبت د کامیابۍ راز دی. د دنیا او د آخرت کامیابي په دې کې پراته ده. موږ د لاره پته ده یو په له بل سره روان یو. څوک وایي چې کله پیسې ډېرې شي نو کار به ښه شي، څوک وایي چې کله ښکلې بنګله مې راوړه نو کار به ښه شي، څوک وایي دامن مې نشته که دامن مې وی نو هر څه به سم وو، څوک وایي بیمار یم که روغ وی نو کار به سم وو، څوک وایي زما کور غیر دان دی که کور مې آباد شه واده مې وشه نو کار به سم شي، او څوک وایي که مثال نور کار سم دی خو که یو ګاډی مې لاړ نو کار به سم شي. محترم دا فضول خبرې دا بې مطلبه خبرې د کامیابۍ راز د کامیابۍ خبره دا صرف او صرف د الله او د الله د پیغمبر په اتباع کې دا د هغوی په خبره منلو کې ده. هغه خلک چې هغوی باندې د دنیا کامیابي هغوی ته ملاو شوې وه او د دنیا په ټوله دنیا باندې بادشاهي کړې ده. با اسلام مربعین باندې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حکومت کړی دی او حضرت عمر رضی الله عنه سره دا سہولتونه نو دا چې کوم موږ سره دي. موږ یو ادنا بنده سره چې کوم سہولت دی هغه سہولت هغه سره نه و. نبي علیه السلام چې امام الانبیاء دی او فخر الرسول دی او د الله رب العزت نه د هغه برابر نه په انسانانو کې شته نه په پیریانو کې شته په تمام مخلوق کې د هغه نظیر او سیال نه ملاویږي نو هغه سره دا سہولتونه نه وو. هغه لوښي ډېرې کړي دي د هغه په کور کې اور نه ډبل شوی، د هغه داسې کپړې نه وي، د هغه داسې خوراکونه نه وو، د هغه داسې یخې او ګرمې انتظام نه وو، د هغه داسې بسترې نه وي، د هغه داسې کور نه وو، د هغه هېڅ نه وو. محترمه خو هغه الله رب العزت د دنیا او د آخرت کامیابي ورکړې ده. دا یې د الله تعالی په منلو باندې ورکړې ده. دې ته دین ویل کېږي، په دین باندې ورکړه. دین منل دي، دین د الله تعالی حکم منل دي. نو کامیابي محترمه دا په دین کې ده. الله تعالی دې موږ ته ټول دیندار او صالحان کړي. دنیا پاتې ده، مختصره ده. دنیا تېره شوه چې 50 کاله عمر پکې د چا میلاو شو نو بس دا کار برابر شو. 50 کاله چې پوره شو نو خبره خلاصه شوه. د 50 نه وروسته بیا ژوند نه دی قربان. او چا خبره مې ډوټي وویله نو سیچي خو ټول خلک نه وایي بس که کنه خبره خلاصه شوه. ټول خلک خو سلو ته نه رسي. د 50 نه وروسته زندګي زیات نه دی
رسېدو پورې بس دې نه پس ته بیا ژوند په ژوند حساب دي. بیا هغه بنده چې هغه سپېڅونه واوري که ټول په خلکو باندې بولي وایي بابا بارو ده زړه به دې ازاد شي. زړه په ازادېدو کې خبر مطلب نه دی، ډېر په دې خلکو بوج دی او د بار خلک دې بابا بار نه راوځي راپرېږدي ټوټې به دې مات شي. دا د ټوټې غم دې خلکو سره نه دی خو د بار په خلکو هم بوج دی. دا فقیر، دا بېوسه، دا بېعصري او دا سپینګیری او دا وږې تږې چې دې اجه خپلې کور ته هم نشي ویلی چې ما له سره کوږې دې لور ته نشي ویلی، ښځې ته نشي ویلی، زوی ته نشي ویلی، هسې نه چې غوسه شي راته ډکه راباندې وکړي دې داسې حال ته ورسېږي. دا ژوند دی، دا زندګي ده. نبی اسلام په دعا کوي اللهم اني اعوذ بک من الحرم، یا الله ما د داسې بړاپې نه او د داسې بوډاوالي نه وساتې چې زه په خلکو باندې بوج یم. اللهم اني اعوذ بک من ولد یکون علی وبالا، ای الله ما د داسې اولاد نه وساتې د داسې بچي نه چې هغې د سر درد وي او په سر مې فن وي او بوج وي. ومن امرأة تشیبني قبل المشیب، او دعا به کوله یا الله ما د داسې ښځې نه وساتې چې بې وخته مې جوړا کړي، مخکې د بوډاوالي نه مې جوړا کړي. نو محترمو داسې زندګي خو په نه زندګۍ حساب ده. نو دا ژوند دی څومره پر دغه 50-50 کاله که چېرې وي هغه اول خو پته نه لګېږي خو که وي نو دا هم زندګي نه ده، باقي ژوند نه دی. نبي اسلام دغه وفرمایل بیا هغه څوک دی چې دا خواهشات یې په خپل کنټرول کې راوستل، په خپل قابو کې راوستل او د آخرت دپاره ځان دغه وکړي. دا وکړیا باقي زموږ خلک ورته زړه وایي وایي یاره ړه مې دا وایي ړه مې دا وایي. دا خواهشات دي، دا زړه نه دی، دا خواهشات دي، دا عقل نه دی. عقل بنده ته دا فیصلې نه ورکوي. عقل دې ښکلې فیصلې کوي، دا الله ښکلی جوهر پیدا کړی دی. خو د انسان خواهشات چې نو بنده ته دا خبرې کوي. کله ورته وایي یاره بنګله پکار ده، کله ورته وایي موټر پکار دی، کله ورته وایي جایداد پکار دی، مال پکار دی، دولت پکار دی، دا پکار دی. یاره تېرېږي که دا وي امتیت شي او که دا نه وي امتیت شي. په غربت کې به تېره شي خو تېره به شي. مسله رستو ګرانه ده، کار رستو ګران دی. دغه سوري کې چې سملاس دی، دا د پیټ برابر یو سوره ده چې نه پکې سملاس دی، نه پکې کېناستی شي، نه پکې درېدی شي، نه پکې ټیټېدی شي. دې کې به څه چل کوو، دې له به څه کوو؟ هېڅ فکر را سره نشته. دا سړانده کاڼه یو. کوم خلکو چې دنیا حقیقت پېژندلی ده قربان، کوم خلکو چې دنیا پېژندلې ده هغه خلکو ته دنیا دې خپو ته راغلې ده خو هغوی ولې لته ورکړې ده. حضرت خواجه ابوالحسن خرقاني رحمت الله علیه یو ډېر لوی بزرګ دی، هغه ډېر لوی ولي تېر شوی دی. حضرت خواجه ابوالحسن خرقاني رحمت الله علیه یو پیرې ته سر باندې خارک و، سر یې ګرېده. یو مرید ته وایي ته زما د سر د یوه ټوکې ګوتې و چې دې کې خشکي ده او که دې کې سپږې دي، دا څه وجه ده چې دې خارک کوي؟ نو هغه مرید بله په سر کې ګوتې والې او نور مریدان دې بله شروع شو. نو ځای کې جارو والا د دوړې جوړې شوې. مخې ته لار باندې د وخت بادشاه محمود غزنوي رحمت الله علیه تېرېده. دا هم ډېر لوی سړی دی. نو چې هغه تېرېده د مرید صحیح دی چې دا خو بادشاه په آس باندې څوک را روان دی. نو دوړې مې د دا دوړو د وجو نه یې منډه کړه او هیبت پرې راغی چې بادشاه تېرېږي او دوړه ده. دا خو به هغه ډېر بد وګڼي، یوه نه چې خفه شي، هسې نه چې څه ووایي. راځه یې د دې خوا دې نورو ته نورو دې ولي وي بادشاه را روان دی او موږ په دوړې جوړې کړي دي. نو هغه راته وکړه دې خوا نورو راته وکړه. خواجه ابوالحسن خرقاني رحمت الله علیه ته راغلل او ورته یې ولي وي بادشاه را روان دی او موږ دوړې جوړې کړي دي او صاحب بادشاه را روان دی. نو هغه ورته یې بس را روان دی. نو را روان دی که نه دا څه خبره ده؟ را روان دی بس را روان دی. او دی ورته بیا وایي که نه چې لکه ته ځان سنبال کړه، اوس دلته راځي، دلته راځي نو چې ته ځان سر کې تا په سر بدل کړی دی، دی په سر کې ګوتې وایي او هغه را دننه چې هغه چې داسې دي دا څنګه
انسان دی هغه ورته وی دا تاسو څه خبرې کوئ بادشاه دې راغی نو بس راغی که نه دا څه خبره نه ده دې کې هغه راکنده شوی او داسې سلام کلام وشو دې مکه شان دی سیارې سلوشي ورسره وکړل هغه ورته بادشاه ورته وایي وایي صاحبه ما ځان سره لږه تحفه راوړې ده ما لږه ډالۍ راوړې ده دا واخلئ تاسو او دوی څه دي یو تیلی ورته مخې ته کړی دا تیلی واخله دې پوه شئ تیلی خو پیسې دي په دې کې یو دراهم دي درهمونه دي دینارونه دي یا څه دي هغه ورته وایي وایي دا زما نه ده پکار زما دې ته ضرورت نشته نو هغه ورته بیا وایي خیر دی زه به خوشحاله شم که تا زما دا تحفه قبوله کړه زه به خوشحاله شم نعم الامیر على باب الفقیر وبئس الفقیر على باب الامیر ډېر خوند کوي چې بادشاه د فقیر په دربار کې ناست دي او ډېر بد ښکاري چې یو فقیر د بادشاه په دربار کې لاس داسې کړی دا مزه کوي دا خو یو دستور دی چې شاهان دي ملنګانو له دا خو به بادشاهان راځي نو هغه ورته بیا وایي که چېرې زما دا تحفه مو قبوله کړه زه به په دې باندې ډېر زیات خوشحاله شم هغه ورته وایي بادشاه سلامت ضرورت مې ورته نشته چې ته خفه کېږې نو راکړه وایه بسته یو روټۍ پرته وه اوچه روټۍ وه سهان اوچه وه وخت پرې تېر شوی و خو چې روټۍ به میلاو کړه هغه به هغه لږه لږه څڅوله وخت پرې تېرو هغه نړۍ ورته مخې ته کړه ویې دا وخوره هغه بادشاه پرېته کړه خوله کې هغه ایرانه بیا کله تېرېږي او د بادشاه به بیا څنګه تېرېږي یو ساعت یې خوله کې واړوله راواړوله اخر داسې چې په ښکته یې زور ورکړ او ویې واله داسې په ښکته یې کړه نو بې سوره شو سترګې داسې سرې شوې او داسې سترګې یې راوشوې او سورې خراب شو ابوالحسن حقاري رحمت الله علیه ورته وایي بادشاه لوړی دې جوړه ونښته هغه چې ونښته راته یې ښه ونښته دا خیر د تېره به شي خو دا تیلی دې واله څنګه چې ته زما په دې لوړی باندې تنګېږې دقسې ده په دې تیلی تنګېږي زما د لوړی چې ستا په دې لوړی کې څنګه نښتې ده دقسې ستا دا تیلی زما په دې لوړی کې نښتې هغې خلکو دنیا حقیقت پېژندلی و هغه لوړی ورته واپس کړه حضرت فاطمة الزهرا رضی الله تعالی عنها یو ورځ نبي اسلام ته راغله او چې پړونی لرګو یو ګمان دی ورسره یا دوپټه دی اصلي په هغې کې سر غښتي دي داسې هغې کلا وکړه چې کلا یې وکړه نیمه روټۍ پکې وه هغې راښکاره کړه نبي علیه السلام ته وایي وایي ما یو هدیه راوړې ده دا به زما نه قبوله کوي نبي علیه السلام به زکات یا نظر یا داسې څه خو نه اخیستل چې هغه له هدیه راله هغه به یې اخیسته نبی علیہ السلام ورته وایي فاطمې دا څه دي ورته وایي الله حبیبه موږ څومره پرې هغه تېره کړه سوچونه پرون چې علي صاحب نن چې علي صاحب لاړ ورته کار کسب چې مزدوري ورته میلاو شوه نو مزدوري وکړه نو وړۍ راغلل نو چې وړۍ راغلل هغه ما پاکه کړل یو ککوړی ترېنه حضرت حسن صاحب وخوړه یو ککوړی حضرت حسین صاحب وخوړه یو ککوړی بعد موږ یو فقیر له ورکړو مسکین له ورکړو یو ککوړی حضرت علي رضی الله عنه وخوړه یو ډوډۍ یو ککوړی زما پاتې شو او چې کله زما نمبرګانې ما خوړه نو چې ما نیم کړو ډوډۍ مې نیمه کړه نو پړکې مې تېر شو چې بابا به څه خوړلي او که به نه خوړلي نو بس هغه نیمه مې بیا خوړلې وه باقي نیمه مې بیا نه شوه خوړلی نو دا نیمه مې راواخسته او راغله ما ویل چې تاسو ډوډۍ نه خوړلې تاسو به وخورئ نبي علیه السلام ورته مسکی وشو او ورته ویل فاطمې درېیمه هلته چې زه مې نه دي خوړلې بچې زه مې درېیمه هلته چې ما څه نه دي خوړلي دا تا چې راغله دا به زه اوس وخورم عزتمندو کو خدای قسم دی الله رب العزت ورته ویل صفا دا ډېری ده د رسولو ته به جوړوم دا صفا دا ټولونه به تسره کوم نبي اسلام ورته ویل نه مې ده خوښه یو ورځ مړه یو ورځ اوږه مې خوښه ده
نبی علیہ السلام دنیا نو خوښه کړې، دنیا سره محبت نو، او نبی علیہ السلام وفرمایل حب الدنیا رأس كل خطیه، محبت د دنیا دا د هرې ګناه سر دی. دنیا ته درسره ډېره راغله نو سبا ده نه ده، خو که دنیا محبت دې کړه چې ورته کښ نو تباهي ده وکړه. آب زیرې کشتی کشتی کشتیان، آب در کشتی هلاکی کشتیان، کشته ته چې اوبه لاندې هر څومره ډېرې شي نو ښه ده، خو که کشته ته دننه اوبه راواړوې نو تباهي ده. دغه شان مال باندې که ستا فرضي ده او ته د الله په نامه باندې غریبانانو مسکینانو فقیرانو له ورکې او ته پرې باندې ښه کارونه کې، دا داسې لکه کشته ده چې لاندې اوبه ډېرې دي، ډېره ښه ده. خو که چېرې دا مال ستا د محبت دې زړه ته وردننه شو، عزتمند ته تباه برباد پاتې کېږي. الله رب العزت زموږ ستاسو په زړه کې دنیا حقیقت واچوي. دا دنیا ډېره حسیسه ده. حضرت عیسی علیه السلام یو پیرې ته په اولاد ته مخ دی چې ویې کتل لرې راسي یو زنانه راروانه ده، ډېرې ښکلې جامې یې اچولې دي، ډېر ښکلی پوزیشن یې جوړ کړی دی او ډېره سور ساده کالي پتلي او ډېره ښکلې ښکاري. عیسی علیه السلام جاسې وکتل او ویل دا خو څوک نه اورېده، دا خو څوک ډېره ښکلې ښځه ده، دا څوک ډېره ښکلې جینۍ ده چې خواله راغله. او ویې کتل دا یو بوډا یې ښځه وه، یو بوډا یې ښځه وه، غاښې نشته، سترګې چوچنې دي، مخې جوړې دی او داسې په بد حال ده او کپړې چې اچولې دي هغه د ناویګانو کپړې دي، هغه داسې کالي او داسې کپړې او داسې فیشن او داسې رنګ روغن کړی دی لکه چې دا د روبای ورځې ناوي، داسې لکه د ډولۍ والا ناوي چې عیسی علیه السلام ورته وفرمیل ورته ویې ګوره دا څه دې کړي دي، دا ستا دې حال ته وګوره، دا ستا دې عمر ته وګوره، ستا دې شکل ته وګوره، ستا دې حال ته وګوره، دا څه دې کړي دي؟ هغې ورته وخندل ویې ته ما نه پېژنې زه څوک یم؟ ویې نه زه خو تا نه پېژنم، ما خو ستوري دا وایم چې دا څه دي؟ ورته ویې زه دنیا یم، دنیا یم، خلق دوکه کوم، خلق چې راته ګوري نو هغې وایي چې چوکي خو دا دي، که ته خو دا ده، دا خو بس بنګله او موټر او جایداد او زامن او پیسې او ګاډ او اوس څه نور خو بابا ده، البس یو کلک ټوپک ته جوړ شي او چې دې کې سره د تېرې شي هغه هر څه میراث پاتې شي، هېڅ شی ځان سره وانخلي، تش ټول یو جوړه کپړې د سره ځان سره نه وړي، داسې خالص تشه ټول بدن یې دنیا ته رخصت شي، قسم دی یو جوړه کپړې د ده په دې مال کې یاري، یو کټ د ده لپاره په دې خپل مال کې دي، د جومات نه ولې ټولو اجازو ډک کټ راغلی د ده په خپل مال کې یو کټ نشته، یو بستره نشته، د ده په خپل مال کې یو توشک تولني نشته، لاندې ورته څوک برک واچوي، څوک ورته درونه واچوي، څوک ورته بیا ورته پوزکې، څوک وایي مړي ته ډېر ضرورت نشته چې ورته ډوان اچوي، یو جوړه کپړې داسې کپړې چې ده پکې ترخص شته، نه پکې ګریوان شته، نه پکې لستوڼه شته، داسې کپړې ورته راواچولې په سر سرتور په خوب بېغله تش ټول ډک داسې لړ، داسې کوټې ته لاړ چې نه پکې بلب شته، نه پکې بستره شته، نه پکې کټ شته، هغې نه فکر نه دی کړی او چې کوم شي دی فکر کړی هغه دې دلته پاتې شو، لاړ په یو لوی غم باندې ورپېښ شو، په یو لوی کار باندې ور واوړېده، یاره خدای دې دا حقیقت زموږ دې ماغزو ته کوز کړي، ته دې خپل مجلس ته وګوره څومره خلک ته نه لاړ، کم خلک لږ لاړل د دې دنیا، اوس وګورو څه خوند به یې کوو لکه په ما ورته باندې سابه ده، ځکه یو دوسه وکړه ډېر دوسه، داسې خلک چې اسمان او ځمکې ته ژاړي، هغه خدای لږ نن یو څو ورځې راغلي، دا په څه کنده اخته شوې، دا په څه راوړېدې؟ محترمه که نبي اسلام په خوله نو لوږې به نه تېرېږي، نبي اسلام په کور کې چې لوګې نه کېږي، دا د دې وجې نه چې نبي اسلام په خدای ورکوله ده، په دې تمام مخلوق کې د نبي اسلام برابر خوب الله پاک ته څوک نه و، د نبي اسلام باندې خو الله عاشق و، الله کې مین و، د خدای معشوقه وه، معشوقې د خدای ځان قربانوي، مال او جان دې قربانوي، نو الله پاک به ورکول، ولې به یې ورکول؟ خو محترمه نبي اسلام دنیا پېژندلې وه که نه چې دنیا څه حقیقت دی، او چې کله د یو سړي په زړه کې غم د آخرت پیدا شه، دنیا غمونه خو دا سر نه کوي، خو دا
چې خطې ته ځکه چې د آخرت غم زمونږ نه هېر دی قبر رانه هېر دی دا ځنکدن رانه هېر دی دا جدایي د دې خپلو پردو نه چې په غټو غټو ګورې راګورې او والتفت الساق الى رسیل من رات الله پاک وایي اواز کوي دا سړی من رات څوک به چې دم را باندې واچوي چې د خشم او بد شم الله وایي والتفت الساق بالساق الى ربك يومئذ المساق یا رب نن په دم نه خلاصي نن په دم نه خلاصي نن په بل څه طریقه نه خلاصي پانډای مې دله پانډای سره سیګه کړه پې مې دله ټوپ کړي الى ربك يومئذ المساق الله وایي نن دې ما طرف ته راخت دي نن دې ما طرف ته راخت دي لاړې په یو لوی کار ور واورېدې من دخل القبر بلا زاد فكأنما ركب البحر بلا سفينة نبي الإسلام فرمایي څوک چې قبر ته ورننوت او ځان سره ساغستې ځینې وړي نه دي داسې ده لکه په سمندر کې ورنه وشو کشته یې ورسره نشته څه به کې پکې څه به کوم دې قبر کې ایا چې دا موږ څه کړي دي پردی حق مې وهلی دی پردی مزدوري مې ایساره کړې ده او چا نه مې مالونه او سوداګان مې راوړي پیسې نه ورکوم په وس دوشي نه ورکوم او پردی حقونه پردی ځمکې پردی زه به څه کوم محترمه زما به سال وي الله تعالی خو په بنده مهربانه دی خپل حق ورته وبخي نو چې زه دې نه بخښم نو الله پاک خدای پاک وکړي چې ما خو د بخښنه وکړه خو ستا چې پردي حقونه راغلي د هغې نه خو ځان خلاص کړې که نه هغې سره خو ته پوه شه او کار پوه شه دا موږ چې په دې حال کې د دې دنیا نه رخصت شولو چې زموږ به څه حال وي خدای دې زموږ د حقیقت سترګې کولاو کړي الله تعالی دې راسره د آخرت او د مرګ او د قبر غم پیدا کړي دنیا کې خلک په یو لوی دغه باندې خلک اخته دی الله تعالی یو ځای کې فرمایي زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ الله تعالی فرمایي ګوره دې خلکو ته وګوره هېڅ ټنګلی شوی دی ورته محبت د خواهشات الله وایي ګوره دې دنیا ته راغلي ان دنیا په تماشه باندې ورګډ شوي هر څه درنه هېر شو په یو لوی غم په یو لوی کار باندې اوړی دي حب الشهوات محبت د خواهشاتو په مخه کړې لکه ماشوم چې په بازار کې روان وي او کیلونې صحیح کوي نو کله مور دوی امي ماله به دا اخلي کله دوی ماله به دا اخلي کله دوی ماله به دا اخلي او دا به اخلي که دا نور ونه اخیستل کوي نو دا ټول بازار به والي دا ماشوم به بیا لمونځ شي بیا هم وایي ماله دا واخله ماله دا واخله ماله دا واخله نو الله تعالی وایي دغه شان د دنیا دې بازار ته راغلې نو یا لکه ته خو
بنده تیر باسي لکه دغه کپړه دا تیګړې دا جاړم دا چې د نړۍ په غاړه خولو کې اوس کې شو بوی کې هغه کې د غوړ جوړ بوی زنانه به کلچې ته پخې ته بیا سې کوي سبا کوي انا کې د غوړ او بوی د خوراک بوی نه هغه په مخ کې نو هغه ما د خوراک څه شی وموند دونه ځان د نور وزیدانو د سکول هم بچی چې راځي د خپل نوم شو کوي اړه ته لاړ سم دا راجال پټي کې په سادي دې سملا او د پښون یو یو به وکړم چې وی پښون یو زو پکې اسم الله وی لکه ستاوي خدا زامن او دا وکړه جوړه کړه مګي یونی ولا منډا وسکار کو کوټه کیار کو مګي او چې به خپل نه وي لاړې وخت سملا ستیا وخت پیژنې کړه اړه سملا ستې قبر تلړې چې یو کتل مسعود پکې یا رب څه پتا نه پکې زیات نه پکې امال نه پکې جایداد نه پکې بچیشتا نه پکې مال دولت نه پکې روان دې دېشتا اس شی نشته یو تو شک نشته یو خدای نشته یو بالغ تصرف نشته یا څه شی نشته ولا خدایا تاسو وکړل داسې يوم يموت الظالم على يديه الله قرآن کې فرمایي دا ظالم سره به داسې پرې ګوتې شکونه لري والا خدایا قال رب ارجعون الله قرآن کې دا ټولې خبرې کړې دي الله وایي خدایا دې دنیا ته بیا ولې کوی نشم خدایا ما بیا ولېږه ته ما وګورې کنه کله یا کلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون الله وی ایلکا دا سخبری کے چه ما بیاونی گا یادکا بیادی گل نشتا دا خو یو زنو یو وارو چه پتا باندې تیر شو یا دنیا تا بیاد گل نشتا دیوی خیر کنا خدای اللہ پاک و دی وزا خدای پتا دنیا میں راگا کریلا انکم پر دیوری دن اسمان نشتے مگا نشتے خدای آسم نور نشتے سکمائی نشتے سکوری نشتے قرون نشتے مگا میں ختم کریلا دنیا میں راگا کریلا پچھر کرے ہو دیگم بس یہ وزن کرا آخر میں در کرو کپرائی میں روپے طلبانی زور تاک نکار ناغستو تاتا قرآن راگلے تاتا پیغمبر راگلے تاتا کوہا واتا لیلن قتل پری اگبانے کا لاخ پل رضان رکوے جے پلیز مکہ کے دفن کری موری مو ار اولی نکوئی دی ار دے بپری کت چھکونا لگئی وی بوالا خدای نو یوزل کنا چھتے یوزل تو عزت مندو لنڈا جانے کے پخپل ہے اور سڑے سوچو کی نو آگا بہتر بھی دبل خبر دیں کہ یا پریو یا پریو خپل سوچو کئی اور چې خپل سوچو کئی نو دغه نه لپاره غم کول پکاري او دغه غم دغه لپاره غم نیکای کول ډیر ضروري عبادتونه روزونه تلاوتونه خیر خیرات صدقات او زکاتونه دا ډیر ضروري خو ډیر زیات ضروري محترم ادا چې ځان د حرام نه بچي ځان د ګناهونو نه بچي ځان د پردو حقوقو نه بچي د رشوت نه بچي د سود نه بچي په پردو مظلومو نه بچي ډېره لویه تباهي ده چې دلته سې ګرده باندې خبر پردن نه شو محترمه هېڅ علاج نه کېږي بیا هېڅ علاج نه کېږي شیخ عبدالله احرار رحمت الله علیه شیخ عبدالرحمن جامی رحمت الله علیه د شیخ عبدالله احرار سے پر دغه ته لاړ دربار ته لاړ چې دته بیعت کول استخاره وکړل خدای پاک دغه وکړو نو چې دې سات لاړ او د شیخ عبدالله احرار سے دربار ته لاړ نو هغه ډېر لوی مالدار سړی و ډېر دولت ورسره نو د هغه به یو لوی جنګل به چالو خلک به راته خوراک پرې کو هغه به چټر لګو رالګو داسې دنیا ډېره مزه کوي چې په ځوانانو فقیرانو باندې خورې تپې ګرځي الله دې موږ له دولت راکړي خو داسې دولت چې موږ یې د خدای په فقیرانو باندې ولګوو بابا عبدالرحمن وایي وایي په دې بر صدقې
نو مال مزه کوي خو چې وینو د الله په نوم باندې داسې مال مزه کوي اچھا ورته یو دې داسې مال نه داسې تبعید نو شیخ عبد الله احراز سے لنگر شروع دے عبدالرحمن جامی سے چلر خوب چلے ملے چې خدای پاک په الله سلام نبی کا چې وی کتل چې نور مالدار سره روته راځي وایي دا کولې دا ټول مالدار سره ما ته په خدای سپوري انو زه په اړه راځي په کې خپل نیک سره یو ته بیا کوم دا ټول مالدار وړي سره اذان سره وایي وینا باندې دستا کې دنیا دوست دارد خوب یاوی قیامت تے اور مخلوق گر ورد حیبت آرستے دے اور اللہ کے یو مخلوقی گی عبدالرحمن جاوی سے کوئی زمان نمبردار اور مخلوقشم عبدالرحمن وائے صدی کری لی اللہ ستا فکر بندستانوں سے توجار دے اللہ ذو الجلال و تویزا کتان سا اللہ اتنو نشیہ میں تمام پر جنت تزا عبدالرحمن جاوی سے اگر خوشارش جنت کا روان سر کیوں خلے اور باندر آگے اے اللہ تے چتا پرے خود جنت تا لکھو خدما حق تے خدما پیشی کی وجہ نہیں لیا کری اللہ پاک عبدالرحمن توئی لرش و دے رضا کا ایک خدای بندہ گناہ خدای رکھا بخنا اکلا نکتا میں ناک کرنا کبھی فریدر جنت کرا تا گناہ ٹکٹ میں لاؤ دے آو کوئی اسے فریدہ تمام حق سے والے دے زمان قرض کے پڑھنے دے مالے دی جاتی زمان پیشی نے پڑھ دی مانا پر شہرہ کو وزا جنت کا کرنا وہ جنت نہیں تھا وہ تو خدای بندہ ننن کو قیامت کے ننن پیسی کم دی نجریش کے نزس چلے ہو خیر سے روح شکنا دیجو رہتا ہوا رماق میں کرنا نہ بے نو خدای کو بندہ میرا باندہ دے میں نرماق پڑی کی زخو پتا نہیں میں تو خودی نہ ماپ کو زخو در بیٹاس نہ کون کرنا ناغر ارتوی پمین حدولو دے و تیرے خودی دے رانا نشد ما حق پر آکے گئے نشد دے جلالتا اللہ سچلکم اللہ پاک وکری بس تیر ذاکر زخو سنوہ ما خو معاف کرے کله ما موږ ته پاتې ما معاف کړی کله ما حق ته پاتې ما معاف کړل ته خبره خو دې سره وکړه نو دې ورته بیا په کې دې ګول پاس باندې وکړې سو در روان دي پانا راځي چې وی کتم اکو به الله احراز سيته چې وی کتم خپل مالدار سره د عبدالرحمن سړي ورته وایي الله تعالی ته معافي وکړه خطر امونی ولم اده څه وایي بدلی لما حد دیوال نشیده ستا کسا حد تے لما تدورا پیسی دی یو تیرے وقت راوی استا والا وایا استے دا یو سو پیسیوا والا ناغین بدوار بی اوشکار اوشک ابنا خلاسا شوا او خلاسا زوی دا جنات تتزا خل پورتا عبدالرحمن جانی سے روان شا سترگیو غاڑی دی بطراوی شرا دوی کا اوہوئی ما خورنے پدی کرنے ہو چیزا سر مان دے در مان کو دیر خدے نن لڑنی قربار تا جسن لڑکی ناستا خلق الناستے شیخ عبد اللہ احراز سے برادے عبدالرحمن جامی سے احتراج دیشو تو پرنم برادر لی آو جی تو ہی واپس پہ بیبت جیزا آسیا خبر ساما کوا خبر ساما کو تا پرن چیزے زان سر دے سوے دیم دی بیجی بس بیتا یو تکی ویدی دا بیاو دوایا بیلکی اغدوان مانا غلطی شوی دا بیائی ہوایا بیدے واقعی و تیوی قرآن دے شیر یو کڑا دے ویدی دا بلک پاتے اغوا سراکا بیدی اغجیا چکم ویدی دا کاغستو مانے بلک و سرنکم ویزد و سراکم فتی ہوایا ما دتا مافی کرے جا خدی ویدی سری ویدی خدی ویدی ویدی ہوایا دیواتا وی ویسے باور احیارا دی و دچتے وائنو بے وانا خماکی واندامی دچروا واپس کی دم ماستانی داندی تو قتل انماوی جن مر دستان کی دنیا دوست دارد آسائے خکانی سرے نشکی دے چکم دنیا سر تعلق لری انوتے بلکاوی نجی بلنواما نو شیخ بید اللہ احراز سے وطوئی دا بلغور ترزوان کستا اجادتی بیوائے ورسرا
مطلب دا چې بیګاون خدي تو څنګه چلو دا ورته یاوږي بس د پوښم ما طبيعت کما نه غلطي شوې ده نو محترمه شیخ عبدالرحمن جامی سے فصل کے ونخطا و پردی حد کے ونخطا اللہ نے زمین استاسو دپردو حقوق نوساتی اللہ تعالیٰ نے زمین استاس سر داخرت غم پیدا کی لگی رضی دی محترمہ اور لگ وقت او دا سرانا پا غفلت کی تیری گی دا جون پا مخروان دے او دا سرانا پا غفلت کی تیری گی چھ دیو یو سپرن پا سبا سبا ارمان کو سبا ارمان نکو چوالا خدایا دا به مې کړو دا به مې کړو دا به مې کړو عبادت به مې کړو طاعت به مې کړو خدایا دا به مې کړو چا خدمت به مې کړو الله تعالی په ټولو عبادتونو کې چې ډېر خوښ عبادت کوي هغه د مخلوق خدمت دی ځکه وایي په عبادت الله ملاویږي په عبادت جنت ملاویږي او په خدمت باندې الله چې چا د الله د مخلوق خدمت وکړي هغه انسان دی که ځناور دی که کافر دی که مسلمان دی خو چې چاته خیر ورسول چاته ښېګڼه وکړه مدد وکړو الله رب العزت وایي فاحب الخلق الى الله من احسن الى عياله د خدای په مخلوق کې زما خوښ بنده هغه څوک دی چې زما مخلوق سره خیر ښېګڼه وکړي خدای دې موږ ته توفیق د خدمت راکړي الله دې موږ ته توفیق د عبادت راکړي او الله ذوالجلال سره د آخرت غم پیدا کړي د تقوا او د پرهیزګارۍ متعلق مې آیتونه لوستي وو انشاءالله بیا بله موقع باندې وکړم هغه رانه پاتې شو فرشته الله د عمل توفیق را نصیب کړي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين